اشرف غنی نن ننګرهار کې پاکستان ته څه وویل او شاه محمود قریشی ولسمشر غنی ته څه ځواب ورکړی دی؟ ویډیو کې وګورئ او چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. ښاغلی غنی نن سه شنبه ننګرهار ته د سفر پر مهال یوې غونډې ته وویل، هغه وخت چې روغه کوئ او مذاکراتو کې کینئ نو یوه خوا هر څه مه غواړئ، که په بندیانو غږیږئ نو موږ هم شرطونه لرو. ولسمشر غنی طالبانو ته د یو شرط په توګه وویل، څه وخت له پاکستانه وځئ؟ رادی شي سوله کوو. هغه زیاته کړه، له القاعدې شبکې ځان بیلوي او له نورو یې نه بیلوي. اصلي خبره دا ده چې له خارجیانو سره یې منئ چې سوله کوو. نو د جهاد معنا څه شوه؟ افغان وژنه جرم ده او له افغانانو سره بې وسي ده. موږ د چا سپکاوی نه کوو، طالبان د دې وطن یوه برخه ده، مګر نورو افغانانو ته دې سپکاوی نه کوي. راشئ په جرګې پوښو او سم اساسي مذاکرات وکړو. بل خوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی په خپل تازه مرکه کې ویلي، اشرف غنی دې ژر تر ژره طالب بندیان خوشي کړي، کنه سخت تاوان به وکړي. د هغه په خبره د بندیانو خوشي کولو مسله د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې هوکړه کې راغلې، ځکه حکومت مجبور دی چې خوشي کړي. قریشی ټینګار کړی چې پاکستان د سولې لپاره ښه چاپیریال برابر کړی دی. بلخوا ولسمشر غنی بیا د طالبانو له لوري د بندیانو خوشي کېدو غبرګون کې وویل، شرایط یو طرفه نه منل کېږي، زما شرایط ومنئ بندیان در خوشي کوم. ګرانو کتونکو، تاسې د ولسمشر غنی وینا او همدارنګه د شاه محمود قریشی د خبرو په باب څه نظر ورکوئ؟ نظر مو په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ.